أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. نانی درس کی با انشاءاللہ العزیز سورة آل عمران پارہ نمبر 4 رکوع نمبر 15 آیات نمبر 146 147 148 درې آیاتونه چې نو هغه ویلې کېږي. مخکې موږ ویلو چې غزوه احد متعلق دی نو هغه د قصه روانه ده. نو کله چې غزوه احد کې مسلمانانو ته ابتدایي طور باندې بیا چې نو هغه شکست میلاو شو او په هغې کې ډېر شي چې نو صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین زخمی شول او یا څه د پاسه او یا کسان صحابه کرام چې نو هغه پکې شهیدان شولو. نو په هغې سره د بعضې صحابو چې نو هغه رضوان الله تعالی اجمعین پس وجود باندې دا خبره ګرانه وګرځېده. نو الله جل جلاله د هغوی د تسلی او د هغوی د تربیت دپاره ووی چې دا څه وړاندبنۍ خبره نه ده. ستاسو نه مخکې هم ډېر شی چې دی نو هغه پیغمبران تیر شوي دي او د هغې پیغمبرانو امتیان تیر شوي دي چې د هغوی امتیانو به د دغې پیغمبرانو په معیت کې جهاد فی سبیل الله چې دی نو هغه به یې کولو. خو فما وهنو لما اصابهم فی سبیل الله د هغوی ته چې کله داسې په الله په لار کې چې دی نو هغه کم تکلیف رسېدلی دی شهادت ورته رسېدلی دی یا د شهادت سره چې دی نو زخم او تکلیف ورته رسېدلی فما وهنو هغوی همت نه دی بایللی او وما ضعفو نه چې نو کمزوري شوي دي ومستکانو او نه چې نو دشمن مخې ته سر ټیټ کړی دی. نو تاسو هم چې نو هغه داسې ونه کوئ. والله يحب الصابرین الله چې نو هغه محبت کوي د صبر کوونکو سره. نو دا حضرات صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین الله رب العزت د هغوی تربیت وکړلو. نو د هغوی ته دا وایي حالن کې ګوره یاد وساتئ صحابه کرام رضوان الله تعالی اجمعین هغه خلق چې د هغوی چناو الله جل جلاله چې نو هغه په خپله کړو د خپل پیغمبر دپاره او د هغې سره صحابه چې نو هغه دومره نه ډرول چې د هغوی په زړه کې به ذره برابر چې نو هغه خوف او یره چې نو هغه نه راتلله. اگر چې نو بعضې خلک په دې کې خطا شي د هغې چې نو هغه داسې ووایي چې صحابه یا یېرېدلي یا حالن کې صحابه متعلق یو صحابي متعلق چې نو هغه راځي حضرت حبیب ابن زید رضی الله تعالی عنہ. حبیب بن زید رضی الله تعالی عنہ د 25-26 سال چې نو هغه نوجوان انصاری صحابي دی ځوان جان چې نو هغه الک ولو. کله چې نو هغه جنگ یمامه چې هغه چې نو مسیلمة الکذاب د حضور علیه الصلاۃ والسلام د وفات نه وروستو هغه د نبوت دعوه وکړه. دا هغه جنگ دی چې ختم نبوت کما اهم مسله چې نو هغې باندې ده. نو ختم نبوت په دغې مسله باندې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې کومه دا قافله ولېږله په دې یو جنگ کې 100 صحابه چې دی نو هغه شهیدان شول او په دې 100 صحابو کې 600 چې دی نو هغه د قرآن پاک حافظان ولو او دغه شانتې نور ډېر شي صحابه چې نو هغه کې ډېر گرفتار شوي ول. نو یو په هغې کې حضرت حبیب بن زید رضی الله تعالی عنہ. نو کله چې د مسیلمة الکذاب نه چې نو هغې بوتللو چا چې د نبوت د دروغو دعوه کړې وه نو هغه مخې ته یې وردولو. نو چې کله هغې مخې ته وردولو هغه د نوم تپوس وکړو قبیلې تپوس دې وکړو دا تپوس نه دې وکړل بیا ورته یې تو څه راغلی دومره ښکلی ځوان جان هلکې هغه ویې زه دې له راغلی چې زموږ پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه اخرنی پیغمبر دی د هغه نه وروسته چې څوک د نبوت دعوه کوي دا سړی دروغجن دی او دا سړی کافر دی او ته کافر یو د کافر سره موږ ته د جهاد حکم شوی دی نو زه تا د پسې چې نو هغه جهاد له رالم. دو ورته چې مسیلمة الکذاب ورته زه هم د الله د پیغمبر کلمه ویم
او کلمه وی چې لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. خو زه صرف دا وایم چې د الله د پیغمبر نه اورستو دغه نبوت چې نو هغه ماته د الله پیغمبر هم پیغمبر وو، خو الیاذ بالله دغه نه اورستو دغه نبوت ماته منتقل شي. هغه ورته نه ته دروغجن یې، ته چې نو هغه په خپل خبره داوا کې چې نو هغه دروغ وي، ته کافر یې. نو دا ورته چې د خپل خبرې نه واوړه کنه زه به تا بن په بن چې نو هغه به د جدا کم. ته چې نو هغه د خپل خبرې نه واوړه. تفسیر چې نو هغه ابن کثیر کې واقع تفسیر چې نو هغه داغه ذکر کړل، هغه اوقات او کا اربن اربا زبتا جوړ په جوړ باندې چې نو هغه به د پریکم. او بیا جلاد را وختو دا غلې چې نو هغه یو 13 ټوکان ورکړلو او وړمبه چې نو هغه مړون کې د لاس پرې خو. بیا ورته چې نو هغه ستا څنګه چل دی سرای ده دورته بیا چې نو هغه وې ما ځکه چې سستا خوخه اق چې نو هغه وکه خو زه دا ویم چې ته دروغجن او د الله پیغمبر چې نو حق او سچو. په دویم ټوکان چې نو هغه په سنگل کې د لاس پرې کړو، د بیا هغه جواب ورکو. په دریم ټوکان چې نو هغه ول لاس په ولی سره چې نو هغه پرې کوم، بیا هغه جواب ورکو. په سلورم ټوکان ولا غس لاس پرې کو، په پنځم ټوکان ولا د غس لاس چې نو هغه سنگل پرې کو، په شپږم ټوکان ولا چې نو غس لاس په اوګه کې پرې کو. بیا ولا یو وخت په دې سکړه، بیا ولا بلخ په چې نو بن په بن کړکړه. په اخره کې چې نو هغه به پسینه باندې اواله شهید کړلو. نو دای چې نو هغه نو صحابه داس چې نو هغه زړور داس چې نو جرمت چې نو هغه جرمندانه کله خلق ولو دا وی چې نو هغه د دین اسلام د پاره هر یو سخت پاسان اغستو. خدلته الله دا وی تربیت کوي. نو دغه تربیت د پاره الله جل جلاله وای چې ګوره دا وسنۍ نه مخکینی نه دا خبره ده، خو تاسو له الله رب عزت کمال تقوا در کړی. حضرت موسی علیه السلام چې کله خپل قوم ته وای چې الله رب العزت د جهاد حکم کړی د قوم عمالقه سره مخکې دا واقعیت تیر شي نو دا غوي یا موسی ان فیها قوما جبارین دې کې خو ډیر زړور او زورور خلک چې دي نو هغه دي. فذهب انت وربک تلار شي استارب دلار شي فقاتل ونحن ها هنا قائدون مون خو بچ دي نو هغه دلته ناس تاسو لار شي. صحابه چې نو هغه چې کله د الله پیغمبر وته وي هغه د الله رسول زمونږ پوزې به د غرونو سره ولګي، زمونږ اسونه بچ دي نو هغه دریابونو ته کوشي، خو تاسو خبره بچ دي نو هغه زمکه ته کو نشي. مونږ داس تاسو په ماهیت کې هغه معیت کې د دې خلکو سره چې نو هغه jihad کو. نو ځکه الله وای د مخکینول کله مصیبت او تکلیف راشي کامل انسان هغه دی چې د خپل پیشن چې نو هغه پرې نه دی د مخ کې چې نو هغه بوزي ومستکانو هغه چاته سر نو ټیټ کړي. والله يحب الصابرين الله محبت کوي د صبر کوونکو سره. وما كان قولهم او بیا الله وی دا غوي وینا چې نو هغه بدوا الا ان قالوا ربنا اغفر لنا الا زمن گناهونه مونږ ته وبخي. ربنا اغفر لنا ذنوبنا الا زمون گناهونه چې نو هغه مونږ ته وبخي. مفتی شفیع صاحب رحمه الله چې نو هغه دلته یو خبره ذکر کړي ډیره قیمتي وي انسان ته چې سم مصیبت او تکلیف رشي دا اکثر د سابقه س ګناه په وجبانه چې نو هغه رسي دنه مخ کې څه غلطي و غیرت نه نو هغه شوی نو د هغه په وجبانه الله رب العزت د انسان ته دغه تکلیف نه نو هغه رسي د پاره د دې چې د انسان دغه ګناه نه نو هغه معاف شي. څنګه صحابه چې نو ماته استو ویلوي خلق ول نو دا غوي معمولی لغزش هم الله رب العزت هغه نه پرې خودلو دا غوي پاکول. دغه مخکې مون قاعده ویلو حسنات الابرار سیئات المقربین نو دا غوی د الله د پیغمبر چې وینا ورته کړو تاسو به دازې په اس حال نه پرې دی اجتهادي غلطي باندې رالل نو ځکه وی الله ته وی چې داغه بداوی ربنا اغفر لنا ذنوبنا ای الله زمون گناهونه وبخي و اسرافنا فی امرنا او زمون په کار کې زمون نه کم زیاتې شوی دی دا را توبخي وثبت اقدامنا او زمون قدمونه چې دینو هغه مضبوط کی وانصرنا علی القوم الکافرین زمون مدد چې دینو هغه قوم کافرو کی. نو معلومه ده شو که هر څومره لوی عبادت کی خدا دغه عبادت سره دعا چې دینو اهم شیز دی. ذکر الله پیغمبر وتویل الدعاء مخ العباده حالت د جهاد نه لوی قربانی نه خو بیا الله ورته هم دعا ترغیب ورکي دا دعا چې دینو هغه وای
کله الله فاتحهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الاخره الله ول دنیا خپل بدل ورکړه او حسن ثواب الاخره د اخرت بهترین بدل چنانو هغه ول ورکړه الله پاک والله يحب المحسنين الله چنانو هغه محبت کې د احسان کوونکو نیکی کوونکو سره الله دې موږ د قشان محسنین جوړ کړي وكأي من نبي او سمر لپیغمبرانو قاتل جهاد کړلو ما هو دا غوي په ملګرتیا کې ربيون خدای خلقو کثیر ډیرو فما وهنون بیا دا غوي همت و نبیلو لما اصابهم په سبب داغه چې ورسېدل واغوي ته مصیبت تکلیف فی سبیل الله د الله پلار کې وما ضعفوا او نه کمزور شول ومستکانو او نه چې نو سر ټټ کو والله الله پاک يحب الصابرين محبت کوي د صبر کوونکو سره وما كان قولهم او نو وینا دا غوي الا ان قالوا مگر دا چې ویل به ربنا اعظم غرب فاغفر لنا وبخي مونږ ته ذنوبنا گناهونه زمونږه و اسرافنا او زمونږه زیاته فی امرنا زمونږ پکار کې وثبت او مضبوط کې اقدامنا زمونږ قدمونه وانصرنا او مدد کړې زمونږه علی القوم الكافرین په قوم کافر باندې فاتاهم الله پس ورکړه غوی ته الله پاک ثواب الدنیا ثواب د دنیا وحسن ثواب الاخره او خپل ثواب د اخرت والله الله پاک يحب المحسنين محبت کې د احسان کوونکو نیکانو سره وكأي من نبي سمر لپیغمبرانو قاتل چې جهاد وکړلو ما هو دا غوي په ملګرتیا کې ربيون خدای کسانو کثیر ډیر فما وهنون بیا دا غوي همت و نبیل لما اصابهم په سبب دا غي چې رسیدل واغوي ته تکلیف په سبیل الله د الله پلار کې وما ضعفوا او نه کمزور شي ول ومستکانو او نه سر ټټ کړو والله الله پاک يحب الصابرين محبت کوي د صبر کوونکو سره وما كان قولهم او نو وینا دا غوي الا ان قالوا مگر سوا د دین چې ویل به ربنا اغفر لنا ذنوبنا الا وبخي زمونږ گناهونه و اسرافنا زمونږ زیاته فی امرنا زمونږ پکار کې وثبت اقدامنا او کلک کې زمونږ قدمونه وانصرنا او مدد کړې زمونږ علی القوم الكافرین په قوم کافر باندې فاتاهم الله پس ورکړه غوي ته الله پاک ثواب الدنیا ثواب د دنیا وحسن ثواب الاخره او خپل ثواب بدل د اخرت والله الله پاک يحب المحسنين محبت کوي د نیکی کوونکو سره